وای وحشت ازل چرته ده گرانه زندگی شو اجل چرته ده لار د ژوندون نور ازغنه ده وای لیونتوب منزل چرته ده ګل خپل ډیر دی ما لیدلې دي ستا د خیسته سترګو بدل چرته ده دلته په هر لور دی زولنې خورې دلته خورې زلفې اوربل چرته ده رنگ چې لایق زما مینه شي داسې شعر چرته غزل چرته ده انګور سرا یاری دا کد بنگ سرا یاری دا انګور سرا یاری دا کد بنگ سرا یاری